السلام علیکم ګرانه مینه ولو څنګه ښه ټیک ټاک برابر امید لرو چې خبر ټیک ټاک به نن نه چې زموږ دا کوم ویلاګ دی نو دا په گیمن کې دی داسې یو منار خو د ښکاري خو داسې منار نه ده چې هسې یو دغرې په دې کې دلنه کافي ځای دی لاندې